د بخونکو په سپیشل نامه د کابل نیوز د نړیدونکو سلامونه استری مشه د ډیالوګ پرونی ته موزه خبره را کوزای هر کله کوم ډیالوګ پرونی پر دې موضوع باستر چې د سپتمبر اتمه د سیواز د کړې له نړیوال ورځ سره برابر ده او د ملګرو ملتونو هونیز علمی او کلتوري سازمان وایي چې د خزو جنونو او لویانو په ګډون میلیونونه افغانان په لیک او لوست نه پوهیږي په نور نړۍ کې کورونا او با د زدکړو پر وړاندې لوی خان بل شوی خو افغانستان کې لوګه بی بزلی سیاسي تحولات او بیا تر شپږم ټولګي پورته د نجونو خوندزوی تړل کېدل د زدکړو پر وړاندې لوی خان بل شوی دی د پداسې حل کې دا چې د پکتیا ولایت ځای خلکو او د خوندزوی مدیرانو پر خپل سر د نجونو پر مخ د خوندزوی دروازې پرانیستې دي او د یو شمیر خوندزی خپل خلاص شوی دي چې نجونې خوندزوی ته ځي دا چې اسلامي امارات ولې لومړیتوبونه نه په ګوته کوي او یا هم لومړیتوبونه څه دي چې هغه لومړیتوب په ګوته شي او هغه باندې کار ترسره کړي ولې د نجونو پر مخ باندې د کال په تیرېدلو سره چې تقریبا د ښوونیز کال ته راوګرځو نو 355 ورځې کېږي چې د نجونو پر مخ باندې ښوونځي تړلې دي علت څه کېدلی شي ولې ښوونځي نه پرانستل کېږي او تر څنګ یې ځکه چې یونسکو وایي په افغانستان کې میلیونونه افغانان د زده کړو څخه بې برخې دي او یا هم په لیک او لوست نه پوهیږي اړتیا څه ده چې باید کوم څه موږ په مخ ویسو او د نړۍ سره ځان سیال کړو پر همدې موضوع د بحث لپاره راسره د سولې د انستیتوت مشر خلیل صافی د بحث میلمه دی صافی صاحب ستړي مشه یې بحث ته په خیر راغلی پیل کې راځو د یونسکو د سروې ته چې میلیونونه افغانان یاد کړي دي څنګه یې ارزوئ د دغه سروې چې کړې ده بسم الله الرحمن الرحیم سلام تاسو ستاسو کرم او همکارانو او درنو ولیدل کوډې دن کوتا دا سروي خو حقیقي ده او دا اندېښنې چې دا هم په ځای دي دا یوازې نه چې د یونسکو د ملګرو ملتونو اندېښنې دي بلکې دا د نړۍ د ټولو بشر د حقوقو فعالانو او سازمانونو او د ټولو افغان ولس اندېښنه ده او تشویش دی او دا یې غوښتنه ده چې هر څه باید د نجونو په مخ باندې د مکتبونو دروازې پرانیستل شي د ملګرو ملتونو سروې وایي چې 350,000 یعنې 250,000 هغه نجونې چې ښوونځي ته تللې هغوی پر مخ باندې دروازې د مکتبونو تړل شوي دي او ممکن تر اوسه پورې خو 1,000,000 نورې تقریبا 1,000,000 نورې نجونې به هم په مکتب کې داخلېدلې نو تقریبا 1,000,000 نجونې د پوهنې د محرومی شوی بی برخی شوی دی هم دارنگ دا بشر دا حقوق دا نخ قضایاوی خپل سری محاکم وجن نیول و دا بندیان و شکنجا و ربلول او توهین اول و مدافع وکیلان و مادران و محاکم متداول و لاسرسه دا نور دا خبریالان و پولان دی تراو تلقوال و دا بیان کامل دا ازادی نشتون د قوانینو نشتون کوم قوانینو مقررات اوس په افغانستان کې پلي دي څوک په دې باندې نه پوهیږي نو دا هغه موارد دی چې د بشر د حقوقو په برخه کې یو افغانان کنه بې برخې دي او هر څه ابهام په حالت کې دي او دوی دغه مسایل دي چې په اوسني نظام او حکومت باندې د ولس او نړیوالو باور نور هم کم کړی دی صافي صاحب دغه د ټولنه مهمه خو د امنیت نه وروسته د معارف موضوع ده او ورسره د اقتصاد او اقتصادي مسایل او سیاسي مسایل چې په ټولو کې متاسفانه هیڅ پرمختګ نه دی شوی بلکې په شاتګ شوی دی تر اوسه پورې صفای صاحب دلته چې د میلیونونو افغانانو د زده کړو څخه بې برخې توپ په ګوته کېږي اسلامي امارات په کوم اساس د نجونو پر مخ ښوونځي تړلې پرېښي دي یا د نجونو پر مخ ښوونځي تړلې دي خو د دې جواب خو د اسلامي امارات رسمي استازي وایندویان ویلی شي ستاسو د انده مې مخه مې ستاسو د پښتنه ستاسو د انده چې ولې ښوونځي دروازې تړلې پاتې دي او اسلامي امارات هغه اصلي هدف او خبره چې څه ده هغه ول سره نه شریکوي بله زمونږ هغه څه چې هغوی نه اورېدلي دي هماغه به ووایو هلته دوی ویل چې دوی تخنیکي او اقتصادي ستونزې لري او هغه به حل کړي او بیا دا غنر سړي ول چې دوی په تر ډول امر او تګلارې باندې کار کوي او وروسته بیا دوی د علماء وبانه کوله په داسې حال کې چې علماء هیڅ کوم څه په پوهه کې نه ورکړي د معرفت په خلاف باندې ځکه دا خو د اسلام د مبین دین په اساس باندې د هر نر او ښځې حق دی
بلکه په حدیث کې او نارو خدای باندې علم فرض ګڼل شوی دی. نو دوی وزدا وایي چې علما او ځینې علما او ځینې علما نو موږ شاورو ځینې قرار ځینې چې ځینې د طالبانو خپل علما زه ملاحظې لري هغه مخالفت نشي کولی. دوی فکر کوم چې د نړۍ د نورو دارالفتاګان نه هم فتوی ترلاسه کړي دي چې باید مکاتب پرانیستل شي د نجونو په مخ باندې. اقتصادي ستونزه هم دوی نشي ځکه چې نړیواله ټولنه واده ده چې دوی سره د نجونو د معارف په برخه کې په پراخه کچه اقتصادي مرستې وکړي که چېرته د مکاتبو کموالی وي یا د استادانو معاشونه وي او یا د ترانسپورت او نورو مسایل وي. نو هیڅ حقیقت کې ووایو دا یو داسې موضوع ده چې موږ هم لا جواب کړي اوس نه شو ویلی او دوی خپل دریز هیڅ دوی هم نشو ویلی. دوی وایان او رسمي استازي هم دوی وایي چې بس حتی یو تقسیم اوقات او مهالویش هم دوی نشو ویلی چې کله څه ستونزې دي ستونزې نشي په ګوته کولی او بیا د هغې وخت د حل هغه مهالویش هم دوی نشي ویلی. متاسفانه زه ما سره هیڅ کوم واجی دلیل نشته چیزی وایم چې ولې دا داسې کیږي. صافی صاحب یوه خبره نه ده په ګوته شوې، کله د کلتوري محدودیتونو خبره ترسره کیږي، کله د نصاب خبره ترسره کیږي، کله د یو میکانیزم خبره ترسره کیږي، څه په ګوته کیږي په دغه خبرو نه څه اخیستل کیږي دغسې ډول ډول څرګندونو څخه؟ د نصاب موضوع دونه ستونزمنه نه ده په نصاب کې کوم چې هغه عالم مضامین دي هغه شتون لري که دوی کوم نور دیني مضامین په کې علاوه کړي اخر یې سلیس اسانه موضوع ده. د یو کال ډېر اوږد وخت و د دې لپاره چې دوی باید کړی وي. بل دوی دا واضحه کړي چې دوی غواړي په نصاب کې تغییر راولي. د استادانو موضوع هم حل ده ځکه چې هغوی لپاره خپله هم بېګا ده چې تګلاره دا ده چې په کومو سیمو کې چې ښځینه استادانې نه وي هلته معمر نارینه استادان کولای شي تدریس وکړي. دوی لپاره د حجاب موضوع ستونزه نه ده. افغانان دا مني چې مطلب په حجاب کې نجونې لاړې شي مطلب ته. نو اقتصادي مسایل ما درته وویل چې کوم اقتصادي او تخنیکي ستونزه هم نشته دی او په دې کې کوم دیني موانع هم نشته د اسلام د مبین دین له نظره. نو زه کوم دا به ښیي چې خپله طالبان د دې جواب وایي. زه په دې باندې هیڅ ارزونه نشم کولی یا نظر نشم څرګندولی ځکه چې ما ته هم نور معلومات نشته دی چې ولې دوی بندي او کوم دلیل موجود دلیل نشته په دې اړه باندې. صفای صاحب دلته څو ورځې وړاندې چې د اطلاعاتو کلتور وزارت کالنی راپور غونډه کې پوښتنه وشوه د ذبیح الله مجاهد څخه چې د ښوونځیو د پرانیستې او بالخصوص د پکتیا کې د خپل سر باندې چې مدیرانو او د قومي مشرانو په خپل په خوښه یا په خپل سر باندې ښوونځي پرانیستي دي. دوی دا خبره ترسره کړله چې د ښوونې وزارت یا د پوهنې وزارت کولی شي چې دغه برخه کې د ښوونځیو د پرانیستې خبره ترسره کړي. اما هلته د ښوونې یا د پوهنې وزارت بیا دا خبره ترسره کوي چې دا زمونږ تر واسه او توان پورته خبره ده یا هم مونږ هیڅ ستونزه نه لرو د ښوونځیو د پرانیستو په خبره کې. بلې متاسفانه ده حتی په خپله د معارف وزیر ته هم دا معلوم نه ده، مجاهد صاحب ته هم دا معلومه نه ده. نو نه پوهېږي د دوی تصمیم نیولې مراجع کوم دي او اصلي کې موانع څه شي. لکه د تېر حمل په میاشت کې دوی اعلان کړی وو چې مکتبونه به پرانیستل شي او کله چې نجونې حتی مکتب ته هم لاړې په نیمه ورځ باندې بیا دوی د صنفونو نه وویستلې چې دوی یو ډېره بده او منفي روحي اغیزه کړې ده په نجونو د هغې په ټولو کورنۍ او په ټولو افغانانو باندې او علت هم معلوم نه دی. نو قرار ده زما د معلوماتو دا دی چې په همدغه ورځو نه یوه شپه مخکې په قندهار کې د طالبانو په همدغه ورځ د دوی د رهبرۍ شورا غونډه او د کابینې غړي په هغې کې ګډون کړی وو او د هغې نه یوه ورځ مخکې یعنې په هغه یوه ورځ مخکې چې د علماو د شورا غونډه وه د دوی نو د علماو په شورا کې دوی دا پرېکړه کړې وه چې د نجونو مکاتب دی د امر ثانی پورې تعطیل شي او بیا دوی اعلان هم وکړو په هغه ورځ باندې چې د امر ثانی پورې به دا معطل وي. ولې دلیل نه دی واضح کړی چې شرایط دوی څنګه برابروي ورته او څه شرایط کې کوم مسایل دي چې هغه اوس اماده نه دي او زمینه مسایله نه ده تر هغه چې دوی د ټولو نه لویه دا چې کوي دوی وایي چې موږ امن سوله راوستې په افغانستان ته او دا حقیقت هم دی. نو کله چې امن راغلی وي او دوی وایي چې د خلکو سر مال او ځان خوندي دي
نو چې دا خوندیتوب هیستوري او خدا سر او مال زم د افغانانو خوندي وي نو سیستم زده بلا بل صفای سره موږ دلته چې د امنیت خبره سرتاسري امنیت خبره تر سره کیږي چې سرتاسري امنیت راغلی دی امنیت برخه کې تاسو وایئ چې ستونزه یا شته یا نشته خو راځو د تعلیم نصاب برخه کې نشته د اقتصاد برخه کې نشته د امنیت چې خپله اسلامي امارات وایي چې نشته نو بیا ښوونځي پر کوم اساس تړلې پاتې کیږي طالبانو یو نیمه رسمي ویب سایټ د نن ټکی آسیا په نوم باندې چې ځان دی آزاد خبرندو ارګان یا ویب سایټ ویبپاڼې په توګه باندې معرفي کوي خو په حقیقت کې موږ ټول پوهیږو چې هغه نیمه رسمي ویبپاڼه ده د طالبانو په هغې باندې څو اونۍ وړاندې دوی یو مضمون خپور کړی و او په هغه کې د اعلی حضرت محمد ظاهر شاه خان په وخت کې د معرف وزارت په هندوستان کې د دیوبند دارالعلوم نه د نجونو د ښوونځیو په اړه باندې یو فتوا غوښتې وه هغه فتوا چې هغوی رالېږلې وه نو هغه دوی نشر کړې ده نو دا داسې څرګندوي چې دا یعنې دوی هغه شرایط چې دوی غواړي اماده کړي د نجونو د ښوونځیو دپاره هغه لکه طولاني موضوع ده خپله پېزام څېړنه کوم هر اړخیزه نو فکر کوم چې دا هغې په اساس باندې دوی ځان د پیرو جواز ګرځوي او وایي چې تر اوسه پورې هغه شرایط چې دوی غواړي هغه اماده نه دي د پاکستان مفتی اعظم مفتی تقی عثماني هم دوی ته یو لیک رالېږلی وو په هغې کې هم غوښتنه کړې ده چې د نجونو مکاتب باید پرانیستل شي البته جلا مکاتب وي او استادان جلا وي او دغه مسایل د ځینو نورو هېوادونو علماو هم دوی ته لیکونه راستولي دي په خپله که دوی سره داسې فتوا وي دوی خپله دارالفتا لري دغه د علماو شورا د طالبانو چې دا د دارالفتا چارې هم مخې ته وړي نو که دوی سره مواجه دلایل وي شرعي مواجه دلایل وي یا نور څه ستونزې وي نو دوی به وختي اوس یوه فتوا صادره کړې وه نو بریښي دا چې دوی سره هم مواجه دلیل نشته کوم فتوا دوی هم نه ده صادره کړې او انکار یې هم نه دی کړی او متاسفه لکوم مواجه دلیل هم نه لري او دا یو لویه بدبختي ده چې ورځ پورې د افغانانو دغه وخت ځای کېږي او نجونې تاسو د دیوبندۍ دارالافتا همداسې په افغانستان کې د علماو غونډه راوبلل شوه تر څنګ یې د هیواد له ګوډ وډ څخه علماو پر اسلامي امارات غږ وکړ همداشان د سیمې هیوادونو د اسلامي کانفرانس له لورې په اسلامي امارات باندې غږ وشو چې د نجونو ښوونځي پرانیزي اما تر اوسه پورې دغه ښوونځیو دروازې بندې پاتې دي چې په تودو یا ګرمسیرو ولایتونو کې بیا ښوونیز کال پیل شو چې هلته هم لا تر اوسه پورې اجازه نه ده ورکول شوې فکر نه کوئ چې دا به د یو لوی فاجعې د رامنځته کېدلو باعث وګرځي متاسفانه همداسې ده اوس په ډاګه باندې یو ناپیلې او حقیقي په رښتیا بنا خبرې وکړو نو قرار دا وهدو داسې اورو چې یو څه علما په طالبانو کې د خپل شخصي نظر د هغوی د شخصي نظر تحمیل کړی دی په ټوله شورا باندې او د طالبانو په مشرتابه باندې او د طالبانو مشرتابه هم د هغوی د تر اغېزې لاندې وي ځکه داسې اوس طالبانو وزیرانو سره چې کښېني دغه ما خو د ملګرو ملتونو اروپایي ټولنې د بشر د حقوقو سازمانونو او د معرف د بخش د مسؤلینو سره ولیدل څوپله دوی وایي چې موږ د طالبانو هغه لوړ پوړي چارواکي چې اوس وزیران دي په غټه کچه باصلاحیته خلک دي وایي هغوی سره موږ ولیدو هغوی هم مخالفت نه کوي هغه وایي چې دا هم زموږ د توان لوړه خبره ده او در حال کې په داسې وخت کې دا د رئیس الوزرا او د وزیر د معرف او لوړو تحصیلاتو د وزیر د سطحې نه لوړه خبره وي نو دا څه خبره ده او که دا یوه ستونزه وي په شرعي لحاظ باندې نو د علماو په شورا کې به دا مطرح شوی وي بحث شوی وي هلته خو ځینو علماو فردي نظرونه څرګند کړل او غوښتنه یې وکړه چې دا باید پرانیستل شي ولې طالبانو په اجنډا کې دا شامله نه وه چې په دې اړه کومه فتوا واخلي د علماو نه نو دا د ځینې سنتي علماو خپل شخصي لیدلوری دی چې دا یې تحمیل کړی دی په افغانانو باندې او دا ډېر د تاسف وړ ځای دی صفای صاحب دلته تاسو د څو اشخاصو یا د اسلامي امارت د څو چارواکو خبره یاده کړله چې د دې څو لوړپوړي غړي یا چارواکي یا هم د دې شیوخ دي چې دغه خبرې سره موافق نه دي یا هم وایي چې ښوونځي دې نه پرانیستل کېږي فکر نه کوئ چې که اسلامي امارات داسې خپل غړو ته دغسې اهمیت ورکړي او ولس له پامه وغورځوي د ولس او د حکومت ترمنځ به فاصله ایجاد شي او فاصله چې ایجاد شي کومې پایلې به رامنځته شي
نو فاصله خدا د ورس پورې جدي کې ما ویل چې د افغانانو نړیوالو بے باوري په اوسنی حکومت او نظام باندې سره د ټولو خپل استرالونو چې دوی لري چې مرکزی حکومت درې سره خپل وروسته په افغانستان حاکم دي چې ټول بنادر او سرحدونه او سلفي سرحدونه د افغانستان په کنټرول کې لري په استثناء د حادثاتو چې پورستي وي کې زیات شوي دي. په دې منګه تاسو مخکې بحثونه کړي چې داعش په دې ممکن پراتونکو کې زیات شي او داسې سرګندېږي چې دا زنجیروي وژنې د علماو خصوصا د تعریف طالب پرو او علما او شهادت رسول لکه حقانی صاحب او استاد شیخ سردار ولی راوی نمختی او استاد انصاری صاحب نو دا علما او وجنی تکتیکی او زنجیروی وجنی چې دی حتی چې دوی د خپل علما او د پلویانو امنیت نشي نیولای په شیعه لګیو باندې بریدونه تر سره کیږي په سیکانو باندې بریدونه تر سره شوی او دا وی په مابدګا باندې په ټول افغانستان کې دا بریدونه تر سره شونه د دوی هغه امنیتي دوی چې لاس تراول نه خبره غړي هغه وست غواخ سره مخ ده. نو په ټوله کې په ټول مسایلو کې اقتصادي پرمختګ نه ده شوی کوم اقتصادي برنامه دوی نه دران کړی ده. د نړیوالې ټولنې لخوا د رسمیت پیژندنې موضوع هغه په شاته تللی ده د روسي حادثات واقع چې په افغانستان کې وشولي. نو موږ مخکښه روان یو او پرمختګ مونږ نه کړی په تیر یو کال کې. نو خدای نه خواسته نشي چې دا کوم امنیت چې راغلی دی افغانستان ته او کومې لاسته راوړنې چې دوی لري دا هم د ګواښ سره مخ شي او افغانستان خدای نه خواسته بې ثباته شي. نو هر نظام موږ او تاسو پوهیږو په نړۍ کې هغه سره د ولس ملاتړ نه وي نو هغه بیا هغه مستقره دوام نه کوي هغه بې ثباته کیږي. صفای صاحب لومړیتوبونه څه دي د حکومت په اډانه کې چې باید حکومت د ولس لپاره تر سره کړي او ولس را خپل کړي؟ خو د ټول نه لومړی خو بېله ځنډه او بېله خنډه باید د مکتبونو دروازې د نجونو په مخ پرانیستل شي او د دې تر څنګ دویمه مهمه موضوع چې ده هغه اګل دوی باید یو عنعنوي لویه جرګه راوغواړي او نوی اساسي قانون که آیا دوی په تېر اساسي قانون کې تعدیلات راولي یا نوی اساسي قانون مسوده باندې دوی کار کړی ولس ته وړاندې کړي یا ریفرنډم پلو کړي یا لویه جرانمي جرګه راوغواړي او په اساسي قانون کې دغه ټول مسایل چې دي د افغانانو سیاسي او مدني حقوق او د احزابو قوانین د بیان د ازادي د مطبوعاتو قوانین دي که هغه مدني قوانین دي د جزا قوانین ټول څه شي وي د درېګونو قواو تفکیک دغه دا باید اساسي قانون باید تدوین شي او د پارلماني ټاکنې باید ترسره شي او حکومت باید دوی هم شمول شي دوی چې دا کوم هم شمول ځان ته وي دا خو نړیوالو ته د منلو وړ نه دی دا یو طالباني نظام او حکومت دوی ګڼي. خو خیر زه فکر کوم چې هغه وروستۍ مسله ده اول مهمه د پوهنې مسله ده ورسره چې دا اساسي قانون او درېمه مهمه موضوع اقتصادي برنامه چې دوی اقتصادي ستونزو د حل لپاره کومه په طویل پلن مهال کې او مهال کې کومې برنامې دغه درې مهم مسایل دي او امنیتي مسایل دا د ټولو نه دا ورسره مهم دي ځکه د داعش پدیده باید دوی داسې بابیزا او کندک ونه ګڼي دوی ممکن ورته متوجه شي ویسي دا یو جدي ګواښ دی او هغوی هغه د افغانستان په ګاونډیو هېوادونو کې موږ په دې باندې تاسو باندې څوګل بحث کوي چې دا هغوی د طالبانو په راتګ سره چون په لویو ښارونو کې د کابل په شمول هغه د سیمې ځینې استخباراتي کړیو چې هغوی او په افغان په تېر افغان حکومت کې چې ځینې اشخاصو د هغوی نه ملاتړ کړو او دوی ته یې د امن خونې ورکړې وې چې د هغې ځنه دوی د قومندې او د کنټرول مراکز جوړ کړي وو هغه د طالبانو پر اتک سره رنګ شو د دوی فعالیتونه کم شو او دوی ګاونډیو هیوادونو ته لاړل ته بیا ځان منظم کړی دی او هغه د راځي بریدونو دغه بریدونه زیات شوي دي په افغانستان کې راتلونکي کې که د دې مخاوني نور شي ممکن دا په یو ډېر جدي ګواښ باندې بدل شي. صفای صاحب د سپتمبر اتمه د سیواد زده کړې نړیوالې ورځ سره برابره ده چې دغه ورځ په نړۍ کې نمانځل کیږي اما په افغانستان کې چې ګورو دلته نجونې د درس څخه بې برخې شوې دي او یونسکو وایي چې په میلیونونو کسان په افغانستان کې د بې سواده یا هم د زده کړو څخه بهروم پاتې شوي دي د دغې مسؤلیت د چا په غاړه دی او ولې دغه خبرې سره موږ هر وخت مخ کیږو یا د صفر څخه پیل کوو هر کله؟ خو مسؤلیت خو چا چې مخه نیولی هم هغوی ته راجع کېږي او مخه اوسنی حکومت نیولې ده نو مسؤلیت یې دوی ته راجع دی په دې کې خو ولس کوم هم درمه نه ده او نړیواله ټولنه هم په دې کې پلان نه شو بللی ځکه هغوی خو مرستې ته اماده دي هر قسم نو دا مسؤلیت د اوسنی حکومت دی مخه یې دوی نیولې ده او پلا یې دوی ته راجع کېږي متاسفانه نو د نظامونو په تغییر او تبدیل سره خو ستونزې راځي خو ستونزو د حل لپاره یو مهالویش او میکانیزم موجود وي او پلانونه موجود وي متاسفانه موږ
تروس پولی داسی نو کوم پلان ولیدو نم طرح ولیدو نم کوم عملی پرمختګ ولیدو په ځینو برخو کې پرمختګونه شوي دي خو مطلب دنی اساسي برخې چې دي د اقتصاد برخه کې معرفت په برخه کې او د ولستم لا تل په برخه کې یعنی داخلي مشروعیت او بهرني مشروعیت دا مسائل چې دي دا تر اوسه دا چې د ټول مهم څلور مسائل په دې کې هیڅ پیشرفت تر اوسه پورې نه دي شوی. صفای صاحب دلته د پکتیا کې په خپل سر باندې مدیران او د قومي مشرانو لوري ښوونځي پرانستل شو کدا غ لړۍ دوام وکړي څه پیلې به ولري نو دا خو ولس راځيږي نو دا ولس حقوق دي ځکه چې تر اوسه پورې خلک ساکتو نو په همدې خاطر باندې چې دوی کوم تخنیکی واقعن کوم تخنیکی ستونزې لري اقتصادي ستونزې لري او یا کوم نصاب کې دوی تغییر راولي او یا شرایط مساعد نه نو یو کال اوس پوره شو ولس په دې پوه شو چې دوی اوس باندې لټه یو هیڅوک نه غواړي چې اولاد یې د پوهنې نه بې برخې شي نو ممکن دغه لړۍ په نورو سیمو کې هم دوام پیدا کړي او ولس راجیک شي مطلب بالاخره د دوی په مقابل کې نو مخکې دنه چې دغه شی تر سره شي او دوی د ولس سره لاس او ګریوان شي نو خبره دا وي چې په خپل دوی د غستون زه حل کړي او د مکاتب دروازه چې دي تنجونو په مخ باندې پرانیږي. ډیره زیاته مننه صفای صاحب چې باس کې مو زموږ بلنه ومنله او را سره ګډون مو کو خوشاله شي ولري. درنو لدونکو له تاسو هم نړۍ مننه چې تر دې ځای مو را سره د ډیالوګ خبرونه ولیدل. نور په لویو بخون کې راپ سپارم خوشاله شي.